ټول دنیا په شمول پاکستان هم د عالمی وبا کرونا وایرس سره مخ دی. همدغه شان خیبر پختونخوا حکومت هم کرونا وایرس په ضد مختلف قسمه اقدامات کړي دي. د صوبایي حکومت د احکاماتو د سوري لاندې ضلع انتظامیه او ټي ایم ای مردان ښار کې په اهم چوکونو کې ډس انفیکشن واک تھرو ګیټ لګولې دي، چې مقصد یې بازارونو کې ولس ته د انفیکشن نه بچ ساتلو لپاره د سپرے سهولت ورکول دي. همدغه رنګ پاکستان چوک کې هم ډس انفیکشن واک تھرو ګیټ لګولې شوی دی. دې حوالې سره ولس د صوبایي حکومت او انتظامیه ستاینه کړې ده او غوښتنه یې کړې ده چې په نورو علاقو کې هم واک تھرو ګیټ نصب کړي شي. مردان سیٹی چې بالکل زړه دی پاکستان چوک ته ویلی شي، دې کې دا ډس انفیکشن واک تھرو ګیټ دوی لګولې دی، ډېر خپلې فائده به خلکو ته ورکړي. زم په دایره تېر شمه خو مردان ښار چې کوم ډېر لوی دی، نو هلته چې کوم دی نو یو پدا کې پکار دی، د کرپانې پولیس سره پکار دی، یو کالج چوک سره پکار دی. دا شیزونه ولګي دا به ښه وي، لکه ډېره ښه خبره به وي که نه زموږ دپاره عوام هم بیا پکې دغه خپل دغه کوي دغه کېږي پکې، نو دا ښه خبره چې نورو ځایونو کې هم ولګي نو ډېره زیاته به ښه وي. او چې چا دا انتظام کړی دی ښه کار یې کړی، لکه د دې دپاره لکه دا ټول ملک دپاره لکه خیر دی پکې که نه، نو ښه شی دی خبره دا ده. حکومت زموږ د خیر پیدې دپاره به سوچ کوي، هغه به د خپل ملک د پیدې دپاره سوچ کوي، دغه دپاره خو سوچ نه شي کولی. حکومت زموږ دپاره پیدې دپاره لګولی دی او چې دا شی نور هم سیوا نه شي، چې دا سیزونه نور ځای کې هم ولګي او چې لکه د عوامو دپاره بچ کېدو دپاره هغې لګیا دي او چې عوامو له پیدا ورکړي. نو حکومت ته زه دا درخواست کوم چې یاره دا دې لکه بل ځای کې دې هم ولګي، خو دا زموږ دپاره لکه انتظامیه زموږ د خیر دپاره لکه دا دغه کړل لګولی دي که نه، لکه یو سړی په دې کې راغی نو دا به ډېره غټه پیدای. که یو خوا حکومت د کرونا وایرس په ضد اقدامات کوي، نو بلخوا ولس له هم پکار دی چې حکومت سره تعاون وکړي او بازارونو ته د غیر ضروري تګ نه ډډه وکړي، کم چې په دې حالاتو کې ډېر مهم دی. ریډیو پښتونخوا لپاره سید افاق حسین، مردان.